الله الرحمن الرحیم نننی لیکچر زمونږ په example 6.1 او assignment 6.1 باندې دی. د example 6.1 ته ګورئ. A person pulls a suitcase through the airport at 45-degree angle. The tension in the roof is 20 Newton. How much work does the tension do if the suitcase is pulled 100 meter؟ دا اوس یو کس دی وی دا په ایرپورټ باندې دا سوټکیس په 45 ډیګري انګل سره داسې راکاږي. صحیح شوله؟ پول کوي. څومره فورس اپلای کوي؟ 20 نیوټن فورس اپلای کوي او څومره فاصله کور کوي؟ 100 میټر فاصله دا کور کوي. نو د څومره ورک ډن وکوي دا معلوم کوي. ښه نو تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ چې تیټا از اکول ټو 45 ډیګري اف 20 نیوټن او اس چې دی دا به شي 100 میټره. په ریکوایر ډیټا کې زموږ نه څه غواړي؟ ورک ډن غواړي. نو ډبلیو به ولیکو. نو ډبلیو به زموږ سره برابر شي مارک اپ ایکسکلیمیشن دا معلومول دي. نو په سلوشن کې ولیکئ ایز وی نو دیټ ورک ډن زموږ څه برابر دی؟ ډبلیو از اکول ټو اف ډاټ اس. اوس چې کله ډاټ پراډکټ ختموو نو کاس تیټا به لګوو. نو اف ډبلیو از اکول ټو اف اس او د دې ډاټ په ځای به ولګي کاز اف تیټا. اوس پکې ویلیو پوټ کوي. ښه نو فورس زموږ سره 20 نیوټن دی، اس زموږ سره 100 میټر دی او کاز په خپل ځای ولګوي. تیټا څومره ده؟ دا 45 ډیګري ده. اوس چې 20 نیوټن لا په 100 میټر کې ضرب ورکوي دا به راشي 2000 نیوټن میټر او ملټیپلای بای کاز 45 ډیګري څه برابر ده؟ 0.707. اوس چې 0.707 لا په 2000 کې ضرب ورکوي دا به راشي 14 نیوټن میټر. اوس نیوټن میټر دا څه برابر دی؟ دا د جول برابر دی. ورک ډن زموږ سره څه وکړو؟ 1414 جول ورک دی کس وکړو. Assignment 6.1 ته ګورئ. tug of war. During a tug of war, team A pulls on team B by applying a force of 1100 Newton to the rope between them. The rope remain parallel to the ground. How much work does team A do if they pulls team B towards them a distance of 2 meter؟ دا ټګ اف وار گیم دی. ټګ اف وار موږ رسکش ته یو سایټ هم څه کسان ولاړې بل سایټ ته ولاړې او رسۍ چې راکاږي دې ته وایي ټګ اف وار. ټګ مطلب دی اصل کې کینچ نه ګسیټ نه یو شی راښکلو ته وایي. نو وار چې کومه دی جنګ ته وایي. نو د راښکلو جنګ څه وي؟ خو د رسۍ دی که نه. نو وایي په دې ټګ اف وار چې ګیم دوران کې وایي ټیم A دا ټیم B راکاږي په څومره فورس باندې؟ په 1100 نیوټن باندې. خو بیا وایي دا روف د ګراوند سره څه ده؟ دا پیرلل ده. چې پیرللي صحیح شو چې کوم سایډ ته فورس وي نو هغه سایډ ته به دا روپ هم ځي. نو دواړو ډایرکشن به څه وي؟ د فورس او د تیټا چې کوم سایډ ته راکاږي فورس دا انګل به د دواړو په منځ کې شي زیرو به شي که نه. نو تیټا موږ سره زیرو راله. نو how much work does team A do if they pull team B towards them a distance of 2 meter؟ وایي څومره ورک به ټیم A وکړي که چېرته دا ټیم B دا ځان طرف ته 2 میټر ډسټنس باندې څه کېږي؟ دا راکاږي. ښه نو تاسو به ولیکئ په ګیون ډیټا کې چې فورس موږ له راکړی دی 1100 نیوټن، اس موږ له راکړی دی 2 میټر او تیټا موږ له راکړی دی 0 ډیګري. ریکوایر ډیټا کې ورک ډن غواړي. په سلوشن کې به ولیکئ چې ایز وی نو دیټ اف ډبلیو زموږ څه برابر دی؟ د اف ډاټ اس. اوس چې دا ډاټ پراډکټ ختمو کاز تیټا به ولګو. نو اف اس کاز اف تیټا. اوس پکې ویلیو پوټ کوي. اف 1100 نیوټن، اس 2 میټر او کاز او تیټا په ځای ولګوئ 0 ډیګري. اوس کاز 0 د 1 برابر دی. نو 11 دونه 22 او 2 0 به وي. نو 2200 نیوټن میټر او 2200 نیوټن میټر د څه برابر دی؟ دا د جول برابر دی. نو 2200 جول ورک به دا کس وکړي. دا ټیم A به پر ټیم B باندې څومره کار وکړي؟ 2200 جول ورک به وکړي.